سلامونه بیا مهم وخت په خیر ستړي مشي د ولسمشر غنی پیغام مو ولید چې د انتخاباتو د ش تر سره کېدو په اړه باندې و او هم درز په انتخاباتو کې د خلکو نه مننه وکړل چې دوی په شوق سره په همدې برخه کې ګډون وکړ او هم درز دښمن چې هڅه یې کوله انتخابات تر سره نشي د هغوی هغه شوم پلانونه یې شنډ کړل. اوس هم جنید الله ایزام را سره دی د دوی نو پر دغه انتخاباتو باندې که څه هم په ډېرو مرکزونو باندې ګرځېدل او د ناظرونو په شکل باندې حالات ورته ښه معلومېږي لرې نه که څه هم موږ سټوډیو کو او دوی بیرون د تېرې ورځې دغه انتخابات پراته ووایي چې څه ډول وله. ایزام صاحب سلیمه صاحب سهار مو نیکمرغه. مننه. اول اجازه راکړئ چې تاسو نه او په خاصه توګه له امنیتي ځواکونو نه او په عامه کې او په ټوله کې له قهرمان ولس نه مننه وکړم، له زړه مننه وکړم چې یو ډېره غټه او لویه ملي پروسه یې پرون ډېره پخه او شاندار توګه سرته ورسوله. پرون که څه هم موږ په داسې یو ځای کې قرار درلود چې تقریبا څلور یا پنځه ولایته خاصه توګه ما ترې نه راپور اخیسته او ګزارش مې اخیسته او په کابل کې هم چې کوم ځای ته زه لاړم رایه ورکوم ته نو هلته هم په ډېره ښه توګه رایه اچونه روانه وه او خلک هم ډېر په مینه او په شوق او په علاقې سره راتلل، خپل د خوښې کاندید ته یې رایه اچوله. نو دا موږ ته په دې په داسې شرایطو کې یو ډېره غټه لاسته راوړنه ده او په خاصه توګه دې ځورېدلي او جنګ ځپلي ولس ته واقعاً په هغه اندازه باندې چې فکر کې د چې تقلب به د یا هم درغلي به ده او ولسی جرګې د انتخاباتو نه زیاته اوسي ژې څنګه وله درغلي څنګه ارزوئ په انتخاباتو کې او همداراز هغه ناامني چې په هغه اندازه باندې فکر یې کړی چې طالبانو اخترونه ورکړي په هغه اندازه باندې ناامني هم موجوده وه که یا په دې برخه کې باید یو مننه له انتخاباتو کمیسیون څخه هم وکړو چې یو څه ښه مدیریت یې کړی و پرون ورځ. هغه دا چې کوم سایټونو کې سم ستونزه پیدا کېدله لکه یوه ستونزه دا وه چې د خلکو نومونه نه ول، بیا وروسته هم په همغه لحظه دوی اعلان وکړو چې د هغه چا نومونه چې په لیستونو کې نشته په همغه سایټ کې چې ثبت نام کړی سټیکر یې لګولی نو په آخري صندوق کې دوی کولی شي چې رایه ورکړي یا په آخري محل کې. نو یعنی ډېر ښه مدیریت یې وکړو، ډېر ښه مدیریت کمیسیون وکړو او بل دا چې خلکو هم دا فکر نه کاوه چې په دې اندازه به شفافه وي رایه. خو خوشبختانه وایم چې تر اخره به زه وایم دا شفافیت روان وي او دا هم ناممکنه ده چې په ټوله نړۍ کې دا اصول شته چې په هر انتخابات کې یو جنجال وي، یو ستونزه پیدا کیږي، یو مشکل پیدا کیږي د درغلیو. خو دلته څومره سې موږ فکر کاوه او څومره سې خلکو فکر کاوه حتی دې پورې چې ځینو کاندیدانو ډاکټر صاحب عبدالله پرون خاصه مننه وکړه له هغه نه، ځانګړې مننه وکړه له مدیریت د انتخابات نه، یعنی انتخابات شفاف ترسره سو خپل هغه کې مننه کړې وه. نو تر ډېره ځایه د خلکو د قناعت وړ و. منظور ته ولایت های ما چگونه بود؟ در ولایت ها هم همی قسم که در مرکز شفاف بود اونجا هم بود یا خیر؟ بله، در ولایت هایی که ما به تماس بودیم بدبختانه بگویم ولایت قندوز یکی از ولایت هایی است که اونجا هنوز هم جنگ جریان داره و مدیریت انتخابات در اون تو یک شرایط بسیار مشکل است. باز هم ما با کسایی که در اوجه در تماس بودیم به خصوص مسئول ناظرین که در اوجه بود و اقتدار دوستایی که در اوجه داشتن کمپاین داشتن تا یک ساعتهای ده بجه مرمی می آمد می خورد، مثلا در تخار هم تو یک شرایط پیش آمد، در یک چند ولسوالی بدخشان هم تو یک وضعیت پیش آمده بود. اما خوشبختانه بعد از او هم سر از او هم مردم علاقمند بودن که باید امی مسئولیت خود ادا بکنه که باید رای بده. بعد از ساعت 11 12 بجه مردم باز آمدن گرفت، حتی تا اینکه برای ما هم زنگای آمد که ساعت 3 بجه سایت ها بسته میشه. باز هم مدیریت کمیسیون بود که دو ساعت وقت اضافه داد به خاطر رای دهندگان، ساعتی که مردم بعد از ساعت 3 بجه برای گیری می آمدن. وضعیت در کل از شفافیت چیز هیچ ای تو شکایت نامده که مثلا در یک جای چیز شده باشه.
به نفع کاندید یا به نفع کسی مثل که در انتخابات پارلمانی داشتیم اونجا صندوق ها پر شد به نفع یک کاندید پر شد نه مشکلات زیادی بود که حتی وسیله های بایومتریک دزده شد این تو موضوعاتی بود که خیلی جنجال آور بود ده یعنی ده این انتخابات به اون اندازه ای که در پارلمانی بود یا هم در سالهای گذشته داشتیم در مشکل نبود شکایت نامده که مثلا به نفع یک کاندید چیز شده باشد به سطح میدیا به سطح فیسبوک اگر بگویم یک تعداد مردمی که اونا عقده ای برخورد میکنن با یک کاندید مخالفشان او یک چیزی است که تمامشون واقعا اون مشکلات می باشن اما در رابطه به امکانات چیز گفتین کمیسیون انتخابات گفتین که مشکلات که پیش ما می اومد رای بدیل شد می سنجید کارکرد کمیسیون انتخابات امسال چگونه بود ده انتخابات چگونه کارکرد کمیسیون انتخابات تا به حال که یک روز بعد از یک شب بعد از انتخابات است قناعت بخش است هم به مردم قناعت بخش است هم بر حکومت هم بر کاندیدایی که ما نظارت شتابالی از توییتر و از فیسبوک و از میدیا تعقیب میکنیم تا به حال قناعت بخش است مشکل ایجاد نشده تا همین امکانات در انتخابات پارلمانی هم بود در ریاست جمهوری هم چرا دو بسیار یعنی استفاده شد ازش بسیار مردم کارایی کردن که یعنی قابل قبول مردم ما نبود کاندیدای ما البته که دی چطور قدر دقیق بودن و قدر شفاف بود با اطمینان کامل میگید خب این تو بود که ما هم وضعیت قبلی را دیدیم انتخابات پارلمانی را او یک کاندید نبود یا دو کاندید نبود یا 20 کاندید نبود در اونجا در هر ولایت 70 80 100 کاندید بود دیگه مدیریت هر او کاندیدا هم برای کمیسیونای ولایتی بسیار مشکل میشد و اونا هر کدامش میخواست که باید وکیل پارلمان شود و هر کدامش کسایی نبود که او حتی در بینش تو کسایی بود که او میگفت که ما به زور تفنگم باید وکیل پارلمان شوم و در اکثر ساعات هم همی تو واقعات صورت گرفت که اونا میخواستن باید چیز شود اما خوشبختانه در اون انتخابات هم بسیار چیز شد کسایی که قلدر بودن به حساب اونا هم نتوانستن را پیدا بکنن چون مردم فهمیده بودن برش رای ندادن و تفاوتش با این انتخابات قسمی است که اینجا تنها انتخابات ریاست جمهوری شد و اگر شورای ولایتی هم با انتخابات چیز میشد باز هم یک مشکل پیدا میکرد واقعاً انتخابات تپکتو هم در پروسی تپکتو بندی چه فکر کوئی چه دیدین روز به هم شفافیت په نظر که اونی ولی شی تر دیدم پوری چه خلق ورس خرازی دیده شفافیت سخت هست مخ کیاد وکل جاکر صاحب عبدالله رکس صاحب اشرف خانی و هم در از نور و مشرانو هم در شفافیت یاد وکل و در کمیسیون کاری وسته ای آیا دیدین روز به هم دغه شفافیت په نظر که اونی ولی شی؟ زه فکر کوم سیم دغه داروان به ډیر خوب مخ کلاړ سی فکر کوم تر پنځه وشتم کشپږ وشتم د میزان پورې اول نتایج اعلانېږي او بیا وروسته له هغې نهایي نتایج نه پوهېږم څومره دقیق موږ ته هم کره معلومات نشته خو چې هر څومره زر دا کار وسي هر څومره زر د اولې پیل اعلان سي بیا وروسته که څوک شکایت لري یا کوم ځای کې درغلي سوي یا کوم ځای کې مشکل پیدا سوی نو بیا ته نهایي نتایج چې دوی اعلانوي دوی کولی سي ډېر په اسانۍ باندې دا کار سرته ورسوي یعنی په فیسبوک او سوشل میډیا کې دغه رای اعلان یې ګټه څومره د اعتبار او باور وړ دي دا خو طبعا د هر کاندید خپل پلویان دي نو دا د اعتبار وړ نه دي دا رای چې دوی اعلانې خو هغه رای چې له سایټونو هغه ریزل شلټونه سه له مختلفو ولسوالیو نه په فیسبوک کې اعلانېږي هغه ریزل شلټونه ته یو څه قناعت بخش دي خلکو ته ځکه هغه همغه اخري پایله د هر صندوق یا د هر محل هغوی خپله عکس اخیستی او فیسبوک ته ای امکان لري چې دویم پړاو ته انتخابات لاړ شي مونږ په داسې اساس شرایطو کې هغه بودیجه هم ورته نه لرو څه فکر کوئ دویم پړاو ویره شته دا جدا موضوع ده چې بودیجه شکه نشته ده خو فکر کوم اول پړاو نه دا خبره نه تیریږي ځکه چې یوناما هم په دې باندې بحث کړی او ځینې مشرانو لکه استاد عطا محمد نور چې یو په سیاست کې ځان ته یو څه وایي او ډېر نفوذ لري خصوصا په شمال او شمال شرق ولایتونو کې نو هغوی هم خپل تحلیل په خپل ټویټر کې کړی چې اول پړاو نه دا خبره نه تیریږي او
یو خبر هم خلق تو ور کړای شي هغه سوک چې غواړي جنجال جوړ کین نو هغه دی غلی کین نور دا ولس د دې توان نه لري چې افغانستان کې بحران جوړ شي او دا یو خزیره ده ټول ولسته واخین په همدې هلې چې دغه جنجالونه جوړ نشي او هم دراز انتخابات لکه څنګه چې خلک ور باندې باور لري چې شفافه تر سره شول په مغه شفافیت باندې باور ولري او هم دراز دغه په خیر سره دغه پایلې اعلان شي چې موږ د جنجالونو نه خلاصو ډیره مننه چې راغلې زموږ برنامه منله السلام خوشاله لره تاسو هم ډیره زیاته مننه چې تر دې مور سره ملتیا کړې ده یو ویډیو همکارانو چمتو کړې ده دغه وګوري بیا هم سره ملتیا وکړي مور له تاسو سره